محترم د قرض متعلق هغه یو ضروري مسله چې موږ د دې باندې ځان پوه کړو. محترم یو د الله تعالی هغه حقوق دي موږ باندې او یو بندګانو حقوق دي. نو بندګانو حقوق کې یو قرض هم دی چې دا قرض تا چا نه واغسته هغه بیا ادا کړې، که ادا دې نه کړو نو په دې باندې غاړه نیولې ده. لهذا حقوق العباد الله تعالی نه معاف کوي. حدیث شریف کې راغلی چې یو صحابیانو نبی علیه السلام بیان وکړو چې شهید ته الله تعالی تمام ګناهونه معاف کړي دي. صحابي لاړو پاسېدو روان شو. لږ ساعت بعد نبی علیه السلام صحابي بیا ولېږلو، ورشه ویده ته وایي چې راشه چې الله تعالی شهید ته چې هغه الله په لاره کې شهید شي، دشمن سره جنګ کوي، کافر سره دی شهید شو، ده ته الله تعالی تمام ګناهونه معاف کړي او قرض الله تعالی شهید ته هم نه دی معاف کړی. نبی علیه السلام چې اوس جبرائیل علیه السلام راغلو دا یې ماته وکړي. لهذا دا قرض دا یو د بنده حق دی، په دا باندې دا ادا کول پکار دی. موږ قرض چې دی ډېرو په خوشحالۍ باندې بل نه واخلو، خو بیا ادا کول دا ځان له یو تاوان ګڼو چې یاره دا هغه د ما باندې اړو څه حق نشته. دې وجې کتابونو کې راغلي القرض مقراض المحبت، دا قرض چې دا د محبت کینچي ده، محبت ته لکه اټکوي او کینچي کوي. نو لهذا اول خو د قرض نه ځان ساتل پکار دی چې څه ضرورت دی نه، نو لهذا هغه نه اخیستل پکار قرض، او چې بعد اخیستل بیا ادا کول پکار دی. بني اسرائیلو کې یو کس حدیث شریف کې راغلی مفهوم دا دی چې هغه یو کس ته راغلو، هغه ته یې ماله قرض راکړه. دا یې کس ورته وایي چې کوم ورکوونکی وي ماله څوک ګواه راواله نو وایي زه دله قرض در کوم. هغه ورته وایي کفا بالله شهیده، ما سره څوک ګواه نیسي سوا د الله تعالی، الله زما ګواه. بس دا کس غلی پاتې شو، د الله نه لوی ګواه به څوک. بس هغه ولې 100 روپۍ ورکړې، 100 روپۍ چې ورکړې هغه ته یې ورځ وښودله، ځای وښودله، نیټه یې مقرر کړه. دا طریقه هم ده چې ته قرض کوې نو نیټه هغه ورځ به لیکي او ټایم به لیکي او میاشت به لیکي. هغه ته یې ورځ وښودله، ځای وښودله، نیټه یې مقرر کړه. دا طریقه هم ده چې ته قرض کوې نو نیټه هغه ورځ به لیکي او ټایم به لیکي او میاشت به لیکي چې دې میاشت کې به فلانکي تاریخ باندې فلانکۍ ورځ باندې دا قرض واپس کړو، ګواهان به مقررې پای کې. لهذا دا یې نیټه مقرر شو چې کله هغه ورځ راغله او دا یې کس خپل قرض راوړو، هغه 100 روپۍ چې راورسېدل هلته کې ډېره اوبه راغلې، باران شوی، خوړ راغلی او د هغه د پورې کېدو څه لاره نه وه. هغه طرف نه هغه بل کس چې کوم مالک د اخیستلو د قرض و، هغه دا پیسې چې ورته ده مالک ته واپس کولې، هغه هم د نیټې مطابق هغه دی ته راغلی و، لیکن لرې دی یو بل ونه لیده، ده د هغې مطابق دی ولګېدلی او ډېره اوبه وې، د یو لرګی وکتله او هغې کې هغه کاغذ ورسره ولیکو او دا پیسې به 100 روپۍ کېښودې. دا وی چې یا الله دا خپله غاړه خلاصومه دا قرض دی کې زه دې کې एकदम دې لرګي کې یا الله ته یې هغه ته ورسولې دی تا ته سپارم دا قرض، هغه کاغذ یې ورسوي چې فلانکي کس یا الله دا قرض. هغه طرف دا کس د هغې نیټې مطابق د وعدې مطابق راغلی و، هغه وایي یاره دې خو هغه ما سره ملاقات ونه کړو، ورشه دا خوړ کې لرګی را روان دی دا به راواخلم ځان له کومه خشاک اوسم که. هغه لرګی راوچت کړو، هغه یې راواخېستو کور ته چې ویړو او په تبر باندې ماتولو نه هغې نه کاغذ راووتله، پیسې یې وکړې چې ویې کتلې هغه ورته هغې کس هغه کاغذ لیکل کړي وو، هغه پیسې پکې موجود وي. بس ډېره زمانه څه وخت تېر شو، باران څه هغه اوبه چې شوې دی یو بل سره ملاقات وکړو. ده وی هغه چې چا قرض اخیسته پیسې هغه له واپس ووړې، ورته یې ویې دا کشر یو لرګي کې خو ما پیسې در لېږلې او که نه میلاو شي دا ستا قرض دی 100 روپۍ. ورته یې نه ورولې ستا هغه قرض چې څنګه لرګي کې دایښې وي، الله تعالی ما ته ستا هغه قرض هغه را رسولې دا پیسې، زه دوباره تا نه قرض نه اخلم. د حدیث کې راغلی مفهوم دا دی چې کوم انسان د خلکو نه مال واخلي او د ده دا نیت یو اراده وي چې زه به دته دا قرض ادا کوم، الله تعالی وله اسباب او لاره هغه پیدا کړي دی، هغه خپل قرض هغه ادا وکړی. او کله یو کس دی چې هغه قرض واخیستلو او د هغه نیت او اراده دا نه وه چې زه به دله دا قرض واپس کوم، نو الله تعالی وله اسباب پیدا نه کړي دی، قرض ادا نه کړي، د دنیا نه دکه شان دی لاړ شي، نو آخرت کې بعد هغه